السلام علیکم برګرو زما په خیال چې د دې ویډیو کتونه بعد زما کور والا ما نه کور نو بسی نن نه پیزه کال مخ کې مونږ کرا تمام مور یو نو سیټ راو د ډینر د لوخو سیټو نو مور مې بازار ته لاړه نو زه په کور کې आवाज ما आवाज بور کړم نو مخ پل مرګری ته میرنګ کو ورته مې وی چې راشه زه کور کې आवाज بور کېږم راځه چې لوبې کو دلته مونږ لوبې کولې زما مرګری تګې شو کنه نو چې تګې شو نو ما ته وی ته تګې شم بس کوم ما ته راځه چې بور دم نو چې مونږ کې چن تلاړو دلته مو باور کړې نو زما لاس هغه لوخو سره داسې اسټ سره لګېد نو دا غې نه دوه پلیټونه مات شو لاندې په پرش باندې راوخوځېدل نو اوس مې زه مور ته دا ویل غواړم چې مورې د الوخو بل چانو مات کړې تا ما مات کړو.